ইন আল্লাহ ইসমে জাহেদ আল্লাহ রাও বিয়া নিসবত কওয়াল আল্লাহ কা ইয়ামুরকুম ইনি আলামার কাই দাতো তা কি দাত পরে খবর দালালত কই কি উলু কতম হুকুম দবা শয়ো দাতো মুস্তাহাব খায়রাতি হুকুম নও দা ফরজ হুকুম وہی باندھو دبا حکم منل دبا حلال اور فرض انتظبہو بقرتن حلال کے واقع دیر ایت نہ معلومی کی کہ وا اور دیر پر مصر چکن جناور اور سرگیدی آگے کی سنت کا رکھا حلال اور উখকে নাহার উখ আলাদা বলে দিছি উখ নাহার করা দিছি নাহার বন্ধ করে আলাদা মুসরাম করতে কি মুসকান আলা লাই করে উখকে নাহার কি কি দে মারে কি ছাড়ো আপনার সরে কেউ কি কথিলা ছিল বকে بعض دنوں کی نائے اس میں جن سے نر اور خضر دوار پکی رہے ہیں دوار پکا مل گئے اور بعض مفسرین دلتا مراد اصلی نر بائے چھے اللہ حکم دل نر بائے کر رہے چھے دارا ہے خدا بعض مفسرین ہوئے دلیل ملتی پدے باندے چھے قرینہ اور باندے فارغن بکرن عوامن دریوارا سے دے دل مکتر ہے اور ہم داکار کی بھی ہم پتا بایا باندھو اگر سے تو خد باندھو خد بایا باندھو خلق رکھن جا یہ بھی کہیں تو بارحال دادرے والا سجے دل نردی دا مدتر دل دے والینا بعض مفسیری مدامینی دی کہ دے میں ہر بایا باندھو اندر ضرور بخارتن چلانا لکے واقع دا واقع تفتیف حکمت سو داخوائے والے خاص کرا بل کچھ والے وقت میں سجا لال کے امام سر قدی رحمت اللہ علیہ دماوردین نکر کن چی یہود دو با عبادت کرو نو اللہ پاک دوگی پنیتون کو چی دو با مقدس رجانا دو با تازیمی پر رکیو واقع عبادت کرو لو مقدس ہے گرانا نو اللہ پاک حکم دے دے پارا اسو لیو رب نائندہ ہم دے دے پارا چی دو با احانت ہوشی مدارک حنفی تفسیر ابو ہم دانی کی بھی یعنی مقصد دا ابو دا عقیدی پخول کلا چی دا چاپا عقیدہ کی اللہ نہ بغیر دا بل کسی احترام اللہ نہ بغیر دا بل کسی عزت پروت بھی دا بل کی تعظیمی پدر کی لکھت یہود دا با تعظیم کرتے ہو دین وان ہم دا با تعظیم کرتے ہو ان وان بانا لائے اگر محترمہ اور صاحب قابل از تعظیم کرے نو اللہ پاک دے طرف کا اشارہ کر رہا ہے چکل اب سو یو شید اللہ نہ بغیر محترم گنی اللہ نہ بغیر دیوشی احترام و اکرام کرے تعظیم یہ کرے اور گھڑ کے آگے نہ یری گی چکچر زدد خلاف حکم قبلی وجی کچر برائی ورق یو دے دا پلار تازیم یو دے دا مور تازیم یو دے دا علیہ تازیم یو دے دا پیغمبران تازیم حقا تازیم کی اللہ حکم کرے اگر جدا
حرام تعظیم اگر ہے کہ بغیر کا اسباب غائبانہ مخلوق نہ ضرورت یہ رہی چرے مخلوق بھی گتی بھی اوکھلا نداب مالا ٹکر اراؤ رہی وہ بھی وہی تو ضرورت ہوئے بغیر دنوں والا اپنے بڑی کرنے کی عقیدہ دعویٰ کی اولیاء پر کسو بدوائی اولیاء پر کرے اور اگر اچھا خیال دائی کہ اللہ بھی اپنے کرنے کی نبیہ دے گناہ نہیں کرا نہ ہمیں جائے گا خبر آگا تو اگر اچھا خیال دائی اگر کا خلق خیال دکھوئی کو خواہ دا سے میوا جو مرض ہو چچا بواقع لرگی منزونہ وغیرہ کہ خود اللہ تیارت پاکی بے کیا ہو ولی کی خود اللہ مقصد داو چی داخل زیارت نہ یعنی جمعات نہ بغیرے پتے خود زیارت نہ جنگی نہ پتے ولی زکا چی دوگی جڑ کے تعظیم غیر اللہ کو ہو نوزدے کشیر کو ہے دا کی سڑی باندے چی کلا پہ کلیمہ ہوا ہے دا سے سڑے کہ کلا پر مواحد کی اور مسلمان کی نوتاول دعائی سے لاز کا پلانی دے کے اپنے کی گانی زیارت سے لے اگر رہا بچہ پہ شر پہ نہیں جڑی دانی جو سوڑی کے آنے کے لئے بکرے گی کہ اگر رہا کا پہ مر رہے گی دا سے یہ بے پتا بے روح شے کی لکہ پخواد دا زکانی ہو دے کے پراسوں کو ہوئے چھتا دے دے کی پلنی کو جی ناس کا چلے گا بہرحال وہ بسوں کے تفصیل نہ سکتا ہوں اب سرے اس یار نے خبر کی دچا جو کہ سے اللہ نہ بغیر زبر چا تعظیم کو کی واقع تعظیم ہو پر ان غلط شرک کی تمام جڑ کی داری کی کثرت صدا کے خلاف جڑ کے مرا ولن نے ہو بھی وہی کار بنے خراب کی لے بنے مڑ کی لو بنے مڑ کی گور کی بنے گڑ پر پیدا کی آج یار آگا کانے آگا ونا آگا جنڈا یا آگا غیر اللہ و ماتا نقصان کر گئی نقصدہ کی خیال نہیں ادا کرے تفصیل مشرک ہے اندے کا مشرک وائی مشرکان وفات محمد رسول اللہ کو آنے کی وہ اندہ کی نقصان سڑے صدا کی تعظیم جڑکی نہیں کی کچھرے صدا کے اوپر ڈانی وہی مدے کشرک وائی نو اللہ پاک زکا دید ہے جو باہ حکم اور کسیانا لے کے چیز دوی جڑکی کی وہ اس ریبو کی قلوبی ہم رائے جلا دوی شروع ہوتا زی باندی سوالے شوئے ہو یعنی جڑکی اسے ہو جس کی محبت لکلن سبا موجودہ دور کی موجودہ دور کی خلق اس رکا بغیر اللہ محبت پریوت ہے یعنی مقصد یہ دعوے کی دعو عقیدہ مضبوط ہے واقعات قتل اصلی سبب دے اور کہنا ہے بدے کے ہم اختلاف دے بدے کے ہم اختلاف دے اگر کی مشہور خبر دادا عام چسوں کو قرآن درد گئی مداوی خیال دار ہے وہی گا کہ بنی اسرائیل کی اور بڑے شہر ہو اور اس کو آگے واقعہ روانہ روئے قتل تو نفس الفت دارا تم کی ہے نہ ہر کوئی چیز بڑے شہر ہو مداگر کافر معلوم نہ ہو نہ بیا نہ ہو تم بڑھ کر جتا تو باہ حلال کے اور داغے کو باہر دے ہے بے باندھ لے ڈامڑے ہوئے ہیں مداوت بندے اور آیا دا وا واقعی دے دے مڑی دے پارا حلال کرشے ہوا اور کنا آغاو دا جدا جدا کی نو محققین دا اکنی کی اصلی سبب یہ دا مر دے سڑی میں رہے پدے باندے یہ تو خبر دلائی کی نمبر ایک یو خدا واقعہ پر اس طرح ذکر رہا وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ اس طرح سے کما خبر ہے کہ اس یقا مستقر ازان نے خبر ہے
دویم دلیل دا ہے چه دا خبره په واقعي د ختم باندې مقدم ده. ظاهر د قرآن داسې ولي ظاهر د قرآن نه دا معلومېږي چې د قتل واقعه رستو پېښه شوې ده او دا حکم الله مخکې ورکړی. نمبر تین، که چېرې قتل سبب د دې امر وی مړی شوی وی او بیا د هغه د ژوندي کولو د قاتل معلومولو دپاره الله د با حکم ورکړی دی چا دا نه دی نو چا به هم کار مټول نه دی کړی، ځکه چې هر سړي دا لالچ وي چې دا مړی قاتل معلوم شي نو هغې خبرې چې بچه هم کار مټول نه دی کړی په دې واقعه کې دومره کار مټول شوی دی چې مخکې بیا وګورو. څلورمه خبره، ابن کثیر رحمت اللہ علیہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ روایت نقل کرے چھ بنی اسرائیل سلویس کالا کو واقعی کار مٹول کولو نو سلویس کالا مرے کو فریس چکو تو ارے زمانے کی کوئی نہ اور پا سلویس کالو کی مرے بچ پاس کی گی اس بطیر کو خلق سنا اتنا اتنا خبر جوئی تو بارہا یوا تحقیقی خبر ہے کہ کار سره د پریوز په ډیره خلا کړي اجازه ورته هدایت وو. عبد الله بن عباس رضی الله تعالی عنہ نے روایت ہے ابن کثیر نقل کرے چې بنی اسرائیل جو امر کول نه پات چې الله او تامر او چې غا حلال کړي در حلال او نو پورې سروې کالا کار مټور کړي نو سروې کو کال پورې مړې نه کیږي. پینزم دلیل، کچر بنی اسرائیل تا دو غا رکن زباہ کولو در مڑی دو جنگی کولو دو پارا شوئے دے نو کیا خدا بول پزرکی دو غا نور انتا دن دے دا شو دا با خود اشتیاء الہ دے چی مڑے دو کولو ہم جن دے نو دا خدا اللہ پاک دا غا مقاصدو دا احکام نه هیڅ خلاف پر راغله. نو بهر صورت دا پنځه دلایل دي په دې خبره باندې چې د غوا واقعه مستقله ده او د مړي خبره مستقله ده. هو اوس که څوک وایي چې فضل د اوجبار دی، هغه وروسته چې کوم والله مخرج ما کنتم تکتمون فقل نضربوه ببعضها چدا ہر زمین وا کرا دے نہ نہ رضائے نہ دیکھی تقریب دوسرا کے بات مراد ہے آو یہ وہ قدر ہے ابو العالیا و بیضا سدی رحمہ من رحم اللہ دو دریو وار روایات نہ کل کڑی چھ سڑے مرو اگد پارے دا وا نہ کرے اس پر دی روایات کی تھی علامہ ابن کثیر رحمتہ اللہ علیہ اخذ روایات نہ کل کڑی بیا فرمائی فدا کور روایات ظاہر دا کی معلومی کی چیزیں اسرائیل کی کتابوں میں راجع کی چیزیں دا کور اسرائیلیات اسرائیلیات کلا چکی روایت اسرائیلی کی ہو نو نبی تصدیق کہے ہو نبی تصدیق کہے ہو کدھا نفس و قرآن نخیرہ کی جو نبی تصدیق کہو کدھا محمد و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شریف صحیح حدیث کا خلاف کی جو نبی تصدیق کہو خود جنا د قرآن او حدیث سره جوړ کړی او نو سره څه جوړ شته نو نه به اشتیا غړي نو نه به درو کړی کریدي روایت کې موږ څه کړو. نو دا نه ابن کثیر رحمت الله علیه وای چې هغه روایت چې سدی او قبل ابو العالیا او به نقل کړی دا ټول اسرائیلیات او بیا وایي چې زمین بے باز ده کې تقریر نشته چې دا پاتې راځي اور قرطبی رحمت اللہ علیہ وی دی چی آو دے او خبر ادا چی اللہ حکم مرکڑے ہو جدا بالا لگے بینا لالا سرویس کالا اخوا دیخوا اخوا دیخوا سرویس کالا پسی تکلا علالا کا نو پدی وقتی سرے مرم پیخ کر اللہ و تو فرمائن چی برا تا تو زما عمر عمر علی نو پدی کی وقت ادا دام دا چی دا مرم پیو تو پدی دو وقت ہوا ہے جنرے غواد فا مڑی د پاره د واه او امر نو شه امر مخ کې شه چې کلا حلال نه دای چې فاتی د دې وخت مړې کې خبره تو و دا خبره
چیرانو بیا هم دینا ثابت اشوا چی مره کلوشو او دوئی چیز دی قربان دی سیوان دی اوا ہے نو چی آبو کے اوا نو جوردے چیز دفاع تازنی کو بیاد بن دے داگیو جواب جو تفیلی مدا کی کرے چی کرے اوا باندے حلال اکرانو تازنی ختم ابھی تو پتہ ہو لگی را چی کبھی کیس کر دے نشتا کدی کی کر دے نو پل جان دے رہا رو نو بچ کرے آخو کمتن کرے چی دے قبرونو نے رہی آو تازنی دے قبرونو پا خند دے قبر باندې به امتیاز نه کوي قبر باندې به خوله نه کوي قبر ته به مالونه نه پرېږدي د قبر به بې ادبي نه کوي د قبر به بې عزتي نه کوي په هغې کښې وجود غیر وجود ټول برابر دی که هغه زما د پار فقیر نیکه قبر دی او که هغه د چا د لویو د پټ به نه قبر دی دا د ادب په کار دی او بې ادبي ناجایزه ده خو چې کم خلک ترې یریږي چې دا وهل کوي نو هغه ډېر کمتر ځکه دی چې قرآن وایي چې که چېرې مچکې نه مټیوړي نو هغه هم نه شي راخلاصولی او که چېرې دا ټول او یا جمع شي یو ماشه نه شي پیدا کولی نو خبره دا ده چې مفسرین فرمایي چې کله یې حلاله کړه ورباندې غوا نو بس دا یقین راغی که چا کې عقل وي چا ته الله د هدایت اراده کړي نو دا پته ولګېده چی غوا هیڅ قسم د کمال والا نه ده نه دا وهل کولی شي نه ټکره رسولی شي نه په کښې څه کمال شته نه په کښې د خدایتوب صفتونه شته او بس پته ولګېده چې دا بالکل سوچه مخلوق دی چې د ذبحې د ځان نه دا نه شي نه کولی نو چې کله پته ولګېده چې دا الاه نه دی تازي مې ختم شو نو بیا د هغې په بعضې ټوکرې باندې د انسان ژوندې کېدل دا د غوا کمال نه دی دا د نبي معجزه را د خلکو یقین په غوا نه راغی د خلکو یقین په معجزې راغی چې پیغمبر کښې واقعي کمال شته یعنې څنګه کمال چې دا واقعي د الله یو داسې بنده دی چې د الله په حکم باندې الله دومره ورسره ملګری دی چې د الله په حکم باندې چې ده داسې وکړ نو سړی ژوندی شو کرېډټ چا له میلاو شول هلکه چا ته میلاو شول الله ته میلاو شول مدار اتتا کے گنا ہو دعا مثال سلام و طور پر میں چاسو پا حلال رکھے اللہ حکم کرے سی اور توئی اللہ حکم کرے جو با حلال رکھے لو پیغمبر شکل دا اللہ طرف کا خبر منصور ہے آہا ضرور نہیں پیغمبر سو کے نہیں نو اکل کا پھر گنا ہو دعا دی تعجب کے پہ ہوتا ہے وہ تو وہی تھے تم پر ہو دا تعجب وہ نہیں دیتا ہو دا تعجب وہ جدا ہے وہ ان کے دو کے دنوں کے دنوں لے جدا جو دی ضرور ہوتا دو با محبت و دو سی محبت پر ہوتا ہے واتا جی میں کولو ویچی دا واقع تشہر ہے کون تنگان کی ہوئی یا زمونږ هغه مسلمانان چې د الله او د الله کتاب نه ناخبرې دي هغوی د قبرونو هغه تعظیم کوي چې هغه تعظیم د الله لایق دی قبرونو نه داسې یریږي لکه څرنګه چې الله نه سړی یریږي بلکې الله نه هم کښې زیات یریږي ما درته وایي چې جومات نه تحفیظ پټوي جومات نه تپلی وړي خو قبر نه واده نه شي وړی د قبر ونه نه شي وهلی د تربور په پټي پاتې ونه وي نو هغې نه ډکې وهي پغلا کلم چې ورته موقع میلاو شي نور هغې ډکی هم وهي بېزې ته د تمامې دنیا د ونو د پردو ونو پاڼې تږي ولې دا حرامې نه دي پېژ ته خبر ډکې م وهي ولې ځکه چې هغې کښې الله نه یره ده ونه نه یریږي نه خو ورته ووایه چې ادم بابا کښې ونه ولاړه ده وایي وهنو که ده ووهله ما نه راشه انعام بابا ده نیشي وهله ولې هلکه ځکه چې دی د الله نه کم او د زیارت نه زیات یریږي او همدې ته شرک وایي او که دې ته څوک شرک ووایي او دی پرې خفه کېږي نو بیا دې د ځان لاړ شي چې ډاکټر شفیق کښې دې لاړ شي ځکه چې ښې خبرې جواب نه وي الله دې وکړي چې دا خبرې زموږ ستاسو زړونو ته ټوکې شي دا خبرې یوازې داسې نه
چې په غیر کې دا په مونږ کې وشتا اګه دا خبره ده چې زه او تاسو د خبر نه نه یم خو بل طرف ته زه او تاسو د مور او د پلار او د ورور او د خزینه دا چې یو دې چې دا الله حکم ورته کوي دوی نو دا هم غلط ده کلا دا الله یو حکم دی بل طرف ته دا بابا او دادی یو نو دا څه حقیقت ده نه مان جوړه اگر مور کرے تو ہے زمان مورے مانا دے رہا ہوں سارا میں چاہیے بھوک کر تال کرے ہو کہ تو روپے نہ خرچ دین دی نہیں پڑے یہ نہیں محبت دی نہیں پڑے آپ دے رہا پریشان دے رہا ہوں دیش پا بس مر کرے دیش پا زوے و تولار و سوے جی مورے اوپرا باغے و کرے جنا مرد جن او محمد دی جو پہلی نے کرا نزوے کوئی جی جنا خدا ساکرا نا کوئی را ورکوی چې مور یې سل ساګانې نشي وایي وایي و در نه وځي و زه به یې ګورم زما دې د الله په ذات کتلم په هغه رب دې د قسمې چې هغه د محمد علیه السلام رب دی چې سل ساګانې نشي وایي وایي و در نه وځي و زه به وینم بیا به یې خبره نه منم دا خبره دې نه منم خو ستا ټول ښه خبره به دې کې نه نو ته چې یو طرف ته د الله حکم دی بل طرف ته دې د دادا او د کاکا او د ماما حکم دی یا دې د مور حکم دی یا دې د کلی د کلی کې راځه برابر یو طرف دا الله حکم دی بل طرف دا ریواج د کلی کې راځه برابر تر ریواج او کلی ګيري مخ کې گئے نو دا هم ګور ولا خبره ده لا تا تا لا تا مخلوق ان فی ما فی تر خالق د مخلوق دا سے اطاعت نه نه جائز دا سے فرمانبرداری نه دا جائز چې اگے کې دا الله نه فرمانی کوي پیغمبر بندر اور دین والا انسان دے دے تو سنگے حکم کئی دین کے خلاف سے تعظیم اور شرک ابو دین کر مسلمانان چې څومره په شرک کې مبتلا دي دا په دې نیت شرک نه کوي چې دوی اراده دار چې موږ شرک کوو نه اراده او نیت کې شرک نه وي دې زړه کې وایي چې دا دین دی مکه مشرکان او مشرک بوتان عبادت کول تعظیم دې کول دا دې اراده او نیت دا نه چې موږ الله ته پکو او شرک کوو نیت دې دا و چې موږ په دې سره یې کار الله ته ژوندۍ ګوره خدای نه خوښ کړی ناغوی تعذر زکاو کو چاہوئے چی دا بابی عزتی با پیدا مر کر گوائی مرا لیکن ان سرا چچا تاوائے چی منڈا پلانی دے کی کو زیارت جانڈا و لانا رہے چی ہوئے پر دوائے آگا با دا سستر دے دوائے جانڈا رہے ہوئے دشکیا ہوئی چی یعنی دادا خیال دارے چی مولا اور دندار سرے بسنگ دا عمر کرے حالان چی دا عمر ورکوالن پر جیو پدے عمر کوالن پر لکه چې کوم ځای کې دا الله د حکم نه خلاف یو کار کی حضرت علی رضی الله تعالی عنہ آغاز جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانه کې چیف اف آرمی سٹاف د فوج رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې لا شاعر دی په دې ټول جزیره کې اوردا چر تاو نوچت قبر پہ نہ دے کی ضرورت کے نہ اس کا تکڑے نی تو نوچت قبر نہ کا تکڑا اور چر تاو کی بت ولا دی اغا ختم کرا ولدا اور کو علی رضی اللہ تعالی عنہ من لے پیغمبر علیہ السلام پھر زکات دے غیر اللہ تعظیم دا سے تعظیم کی اغا لا فرق مشابہ ہے اللہ تعالی لائق ہے اللہ نہ دای بنا یا دل پکار دی اللہ وحل کئی اللہ کا کرر صحیح اللہ کرے کی عزت کئی اللہ انسان کا عزت ور کئی اللہ کی سڑی بچی مڑ کئی اللہ کی سڑی بچی ور کئی نہ تے خدا یہ تو مخلوق نہ کہے جنڈو نہ آئے گی کام نہ آئے گی بخرون ہو نہ آئے گی زیارتوں نہ آئے گی نو تالا دا حکم در کول پر دی جتا لے یو فسڑے در کی خو پدے دور کے نہ گورے دا کریم کی سوال یو کار کریم جوائی سے مخشے بیلی مال شان نہ کرا داخل کوئل پکار دی چار سرے دخل لے کر خبر درویش کی نہ کچھ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمع تان کنا وقت دی دا بل خبر درویش کی نہ کتر او کچھ حال نہ جوڑ
او ترکو جوړوي ګمبټو کې جوړې کړې دي هغه نه استدلال وکړه او ترکو جوړې کړې دي ترکو صحابه کرام نو او صحابه کرام او زمانه کې ابدي ونی جوړا ځکه چې پیغمبر اول ابدي جوړا وارو څو پیغمبر پټ نه تھا یې نه آبادی کې بحث کړی چې ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ روایت بیان کو چھ ماوی دینی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھ پیغمبر پکن دے کے سارو دی اکثر دے کے بے دفن کوئی نچور کی دائشی کوٹا مخینہ جوڑا اور اس کو کہہ دے جوڑا کہہ روز کی چھوڑ کی جوڑائی نیل محمد رسول اللہ کے طریقے نے خلاف خود دے دا مطلب نہ لے چھوڑ کی جان کوئی ہو کرے جان کوئی کی چھوڑ نہ کرے دا اللہ حکم دے من گے بیان نہ ہو تو کی منی اللہ جی والا خوشا لیا نہیں تھی جو قصو کی نہ نہیں دیکھ کی جو دے قبر حشر کوئی دا بنر استاد روان سے ہو نتا ہے نو خبر میں دا خبر کی جوانی کر یاد بل چانے کر اللہ کے رسول نا وہ چت محترم نہ رہے انبیاء قبرنا ہم کتا ولی کے برابر بھی بیا کے کلا علی اور مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ امیر المومنین شو نو دد کو وقت ابو الحیات اسدی بیا چیز آف آر نکتا بیا دا ابو الحیات جی اسدی کرو چیز کا ناقا حکم کرو چکم حکم مالا محمد رسول اللہ کرو اللہ شاہ چر پہ جلگر اللہ در بازی نے بھی برا نہیں کیا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کرام اور بولے ہوئے تھے اور توئی چھ دنگے کے بغیر اللہ دربار دے پاگے دے کی اور بہت بلا دے مارے توئی چھ دا بوتان چھ دی تبے مطلب دانے چھ کہیں دا سب سے بوتان نہ دا دے نیکاں دا لے یا دے بزرگاں تے سنے دی کی یا دے اونے تے قبر لا کو منا تو رضا ہوبل بخاری شریف کیا آپ نے امت کے خلق اصح ہوئی کو تو بارا جکا بے جائے گا بخاری شریف کوئی چھلا یونے کرے ہو وقا نیلت تو سوئے تھا اگر رہا جانو تھا سچی جڑا ور اور صدقہ کو نیلن گرے چلے ہو وہ تکلہ وفاق سور دا آگر تصویر دا آگر شکلے جو نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکل آگر صحابہ کرام میں ہوئے لاڑ سے چکر تا غیر اللہ دربار دے ہر آگا دربار ہر آگا ونا ہر آگا کام ہے ہر آگا دے کیا دے کہ دے غیر اللہ کا حضیر کی گئے غیر اللہ دنوں طرف کا منصوب دے اور خلق کا دے کہ حلالہ زیاد ثواب دے خلق کا دے کہ دے چیر پر قول زیاد ثواب دے خلق کا دے کہ دے کام رسول اول فضان زیاد ثواب دے نو لاڑ سے داتو روان سے دا زمان کا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقصد میں دا چه دا قانون دے چه کلکم سڑے موحد چی نور دولو آئے چلا لکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ کی خلق و دا قدرونو لیر زیادت احترام و زیارت کوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عام مناطلہ کی چھوٹ و زیارت کنے دے وہ جکرا دا خلق و ضرور نا دا قدرونو احترام کوئے صرف دیو اللہ توحید پاکی دا کی پوچھو اور صحابہ کرام دا سے مقام تونہ سے دے کہ ابوی تدا یقین پیدا شروع دا ابوی عقیدہ و عمل دا سے جو چھے اللہ نہ بغیر نہ انبیاء تو وصل لی اور نہ اولیاء تو وصل لی اور نہ بل سو طاقت لی بلکہ طاقت صرف اور صرف سوٹ لی نگیر و طول کن کو نہائے کو کو مانن سے یارت لکو دولے اللہ فرزولوہا و طول کے خلق و ماتا سو دو زیارتون نہ منع کری ہوئے وہ زیارت نہ کوئی چالا اجازت ہو اگر خان کو لائے اجازت ہو چدا وہی پذر کے دا عقیدہ ہو چدا قدرن والا اللہ تا کو خود محتاج دی چھے من تا ہم محتاج دی من تا ہم محتاج دی چھے من تا دو دی پاہت کے دعا ہو کچھ ہے اللہ ہو بہت اے اللہ تا رجات بلند کے دا محتاج دی چھے من تے بات سے ہو چھے دا محتاج دی چھے من گئے بچ کو کچھرے ہو دور باندے ہو جی خوڑا ہو باندے الگاد اور باندھے رہتے کا فلگاد اور پر خود اور باندھے رہے بارہ نے خراب ہوئی یا یوں مشروم دے گیا رہے اور پتہ کی کئی وہی گردالہ وہی اور پر سوئے تھے نو داد قبر والا من تو محتاج ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندھے ایو زمانہ کی یودوا یہود یودوا کافر آغا ورزنی تو پیغمبر علیہ السلام و سلام خبر سے لڑنا کندرہ کرستیوا داوی من صبح دعوات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے قبر مبارک نہ رہا ہوگا کی اور سمندر تے گا ہوں
اگر دو یهودیان لیو د پیرانو د نیکانو په شکل کې چې موږ مدینه منوره تا ورته یو کار نیو دی واه خپل عبادت وکړه او ته عبادت کول چا سره انکار نه لري نور الدین زنګی په هغه وخت کې حکمران نور الدین زنګی تا الله جل جلاله خود کې پیغمبر دا وکړه دا نه وایي چې پیغمبر خود کې وراره دی نه نه ته پیغمبر دا وخت هم نه وایي چې په خپله آغان نور الدین زنګیلا خود کې ورغلی دا وخت د چا نه دا نه الله جل جلاله جناب رسول الله هغه په خود کې ورغلی او بیا یې ورته د پیغمبر علیه الصلاة والسلام زبان اطاعت باندې وویل هغه خود کې الله پاک دا ټول کار کولو والا اصلي محرک څوک وو هغه نور الدین زنګی ته وویل چې دوه سپیره پکې دي بہرحال تاریخی واقعہ تو قرآن کے نظر آ گیا کسور پہ کلام پہ کولے سمت لے نہ آگے ہوئی جبہ کی رسکی دارا نہ اچھا آگا پہ کوئی نے تھوڑے اوپر کو رہا خوب بیان کر اس چوکم پہ کوئی نے کی کل یو کار کھا کلا بل بل اس پا بیا اللہ والا خوب کی ہوا رہا ہے انتا ہوئی چند سو رکڑی وانی دیکھے دن دلتا اللہ بیا خوب کی ہوا رہا ہے ورکوئی نے جبہ کی دارا نہ اچھا پدایما شپه باندې چې کله دې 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 نیم کې شو الله جل جلاله ولا خوف کې ور وسته او دې ور لا دغه د دوو پیران اته په دوو يهوديان جو دې مو تا ور کړې ور تا وې چې دا د دوو سپیدار نه وشار نور الدین زنګ اعلان وکړ د دې منوالې کې غالبا الله دې کومې او دې شه معاف کړي اعلان یې وکړ چې څوک په مدینه کې دنه دي دا ټول جنن جنوس اور پیغام کړو چې مال دیواشي سوبي تا انعام ورکړو دا په کسان په پروار نه راغله هغه یې چې موږ په ښه نه انعامات او ښکار دې بلاو له یاو نو درګه هر څو څه عبادت ته نو چې کله چې هغه انعامات ورکول نو سترګې بلاولې او په کسان کې څه ملي دي به وي چې څوک په دن نه پاتې وي وی چې یو په کسان دې دی هغه ځان سره تعلق نه لري نو هغه څه سره نه کار لري زو ارزما دا وی ملاقات لا او دې کار کړی نو چې کار اورا دل چا ورته وی چې تاسو له باڅا ملاقات سره غوډه وی نو هغه څه سره ملاقات نه کړو ځان یې ثابت کولو چې مونږ الله والا دی کلم چې یو سره د کافر ایجنټ الله دې کمیو دې شه معاف کړي هغه کله کله دا چې عبادت د بزرګې واړي ذکر زمان کا خوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کرون رحمتنا ولکن رحمتنا فرزن رحمتنا دی پاغا بانا آغا نم توی دیدی که خبردار کسو پاوا باندی دی که دو زرگی و دو ولایت باندی و نکو لے اور من تاکل و علماء ہوئے دی چه کچه رو سڑے پا سمندر باندی دی دارا پا ولایت و دو زرگی و نکو لے آو کسو پورے دا آغا عمل بلی دلینی کیا عقیدہ و عمل د جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ده نو عجز کا دابلان دلو تا ہم نظر لکی یوی ده کدے پا ہوا خطریک ده چی کدے پا یو وڑو لفتی باندے نہر باندے کو تم لکی وارا ہے بیام دے ولی ده کہ پا ہوا جی خوش طریقہ یو وڑو نسو رسول اللہ نا خلاف دا اکیلے ایتا قرآن نا خلاف دا ولی ده نو نور الدین زنگی ورا دے و جاوی ملاقات دا نو چکل ایو دی دل وکه جنرال چې انداز په کسان چې ما ته د سپی الله خو دی دی ورته وایي چې تاسو کوم ځای کې تاسو کېږي او چې بس نو دا یو درته بس نو دا ذکر عبادت کی جاره ده ګور کسان ته وایي چې دا په کسان دل نه وځي چې کله کوته تنه نه وته ان ته په دې نه دی چولې نه چې هغه لرې پر لاندې غار کړو نور الدین زنجیر رحمت الله علیه په غار کې روان شو تلو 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 دا جناب محمد رسول اللہ کو مبارک تا غار رسے دے رہے تاریخ دا سیدی کی جمور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ دا پیغمبر علیہ السلام کے مبارک اخبر کرے پس داگے نہ رہو اپو اگا خلق کوئی بارحال اگویل اتزاور کرے سنگے ورد پس داگے نے جا گیر چاہتے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر مبارک نہ گیر چاہتے یہ لوئی خندق ہوئے تو اور پاگے کے دا پھولا دو جنگلا رہو چلا رہا نو خبر نکم رہو گنا دے پوئے ہوگا چھ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
هم هغه يهوديان نو هغه شو نه شړل نه ځان ته خلاص اورې شو چې الله نه وکړ خلاص او خلاص بند و حرام چې محمد رسول الله نه او چته درجه به چای کړی دا د قبر په شان دي زما او تاسو خلاص او مور خبر دی کوي دا د قبر په شان چې زما او تاسو مور خلاص کوي بس دا به خیر کړي څوک چې بچا باندې عاشق وي هغه د هغه نقل وباسي څوک چې بچا باندې عاشق وي هغه د هغه په شان شکل جوړوي څوک چې بچا باندې عاشق وي هغه د هغه تاریخي نقل کوي نو تمن په الله او رسول د الله په رسول باندې موږ عاشقان وي نو تمن دې باس په محمد رسول الله دې باس په شان وي مړه په دې خبرو خلک نه پوهېږي او خلک په آرام کېږي چې په خاله خلق ورته یو چې کور مې در قربان ده خو د چت نه بار په خاله کې دی چې څوک نه پوهېږي در اوس په خلک کوېږي چې دا دې څه وویل اوس کته وایي چې زه په رسول الله باندې مینه لرم او ستا مخ باندې ږیره نشته دروغ وایي کته وایي چې زه په رسول الله باندې مینه لرم او لباس کے جناب محمد رسول اللہ نہ بلکہ تو بس دو باما پکان دے اللہ نہ دو فصلوں کے کوئی بھی تو غلط ہوا ہے تو ایک عزت پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانے میں نہیں وعدہ دے پتہ رہے قد یہ ہو جان ہوئے تو دروگ ہوا ہے تو ایک عزت پر رسول اللہ بانے میں نہیں اور کڑے کی تکے دعا مخل کو رواجنوں کا فکر سے دروگ ہوا ہے تو وہی چیز تو رسول اللہ باندھے میاں نے ان کو مور اور پلار دے قبر دے رسول اللہ دے طرح کے نہ خلاف دے تو ضرور ہوا ہے بکار دارا کہ من دے محمد رسول اللہ نقل شروع وہی کہ سور کو ہم دے محبت دعوت ہے سور کو ہم دے چاہ دے محبت دعوت ہے وَتَعْسِلْ إِلَهَ وَأَنْتَ تُدْهِرْ حُبَّهُ وَتَعْفِلْ إِلَاهَا وَأَنْتَ تُظْهِرُ حُبَّهُ یو شاعر وہی کی کسرت دا اللہ نا فرمانی کرے اور یا خلق اللہ ظاہر آئے دا اللہ مینہ وَحَاذَا لَعَمْلِ فِلْ فِلْ فِعَالِ بَدِيُو وہی مڑا دا خدیو ہما شمالن کوئی بھی کر لیا جستا تول اور از کارونا دا اللہ خلاف کی د محمد رسول الله سره چې دې خلاف یو دعوی کوي چې محمد رسول الله نو موافق دی چې صلی الله علیه و سلم دا څه وته عمر انځي کې بولې انځي کې خلق نو بولې مړ انځي کا کته دې مړ انځي کې صلی الله علیه و سلم یو دې خلق کې نو بولې خلق دې په ځمې کې دې جمعه کا بارو دې یو تر کم دې چې محمد رسول الله نه سره کړل کبل کبل الله اکبر دا خبرې ګرا دا خبری ایوی پر ڈال تا ایوی پر خیط ایوی دا توری دنیا تا دی تو زن کے آوال ہے زمان دے دا اللہ پر ذات کرتے ہیں کچھر یو سرے پر سری حسیت باندے دا اللہ پاک پر بدو ویل باندے جہنم کا زی زمان دے دا اللہ پر کلام باندے کتنی کے پتی سیزن باندے ان کرے جہنم کرے بلت یہ وقت اور دا کتان ریل لگی سو چھوٹا گریبان کے خط کا سر وہ بورا بارہر خبر رن اجلا خبر یا کیا یا سکے یا واہ یا جنڈا یا ولی یا نبی ہر سو چھوڑے آقا پل زامن میں شکلا سوالے کا سو کے در خبر نہ رہو بات کیا یہ بھی عزتی کے لئے قرآن کے بمخ کے راش اگر بھتان اگر غیر اللہ وہی کی کاغی باندھی مرچائی تو کی گئی آگا سے مچ ماں چوڑی ادب نکلا ہوا مجھے سوچ دو غیر اللہ نے یری گی اور جو غیر اللہ محبت جڑکے ہے وہ شریفوں کے کلو گئے مولا اجلام نزول میں چمر داغا کے نمبر پر ہم لدا کے حکم سنگرا کے ان کی دیبارہ کوئی کی غال آلک ہے تو آہو واہ بہنوں نے تو رو برباد کی دارے زمانے واوا دنم زمانے قبول ہوئی دارے زمانے سے جدا جدا طریقی زخر کو طوائم کی نصر زخر کو طوائم کی بہیرہ و طائبہ آگا دفعہ زمانوں والا شرکیات کل کی قرآن کی رہ جی تو بس صرف بہیرہ و طائبہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانے نمک کی داتی بہیرہ و آداتی طائبہ دا جو ہما و حضر بھی بے غیر اللہ و بس پہ تیر سے نینا پہ تیرے گا ما جدید شکلوں نے ہوتا ہے
چاہے زمانہ کی بہیرا دا سوا زمن زمانہ کے داخلہ نے چاہے بہیرا دا داغے زمانہ کی لوگ آگا سے وہ ظلم زمانہ کے دادا شہر داغے زمانہ کی ماں وہ اللہ بھی لے دیر اللہ حدا شہر وہ دل دادا شہر آمن نے جو خلق خفضی آگا تو دی خفضی کی من یہ جدید شکل ذکر ہے منگولی کی کاتا داتا کی اس میں نے عمل تیرے دا سہی نے رہے اور کسی رزم دا سے برا برا پتیرے دل سنو شما وہ انشاءاللہ مشرکان مقام سخ مشرکان بس پر سوک مشرکان نشتا ایمان ہوا دنیا کے بسوک مانا خطا جی چلے گا خطا ہوا حضور امید کا تم انشاءاللہ کا حق و خبر سوک نہ خطا کریں خوچ اس پتہ رہے پر یقین ہے بارہ آبور میں کدا سنگتی دے جی جرے منتدا سے حکمرہ کے امام قرطبی رحمت اللہ علیہ وسلم وہ سبے کے دعا کرو لے چاہو کے نمبر تاوے چھے تمن سارا کو کے گئے اتت تک زنا ہو زنا اے عزیز کو دیکھو اور کیا جو شروع کرے امام قرطبی رحمت اللہ علیہ وسلم کی پچھلے نم سو جناب محمد رسول اللہ علیہ وسلم قول کو بارکی دا کی ہوئی مکاثر گئے چوری جمعہ ذات لانے حدیث ہم دو چکے نہیں آؤ قدا دکھتے لوگوں کو نکاتے رہے نمانہ دارے جس سنم سو دا کیوں کی کافر ہے نازمی کی دا کون کرے رہے ہم کی کافر چھین ہے یہ اور دارے نو بنی اسرائیل ہو آغاوی کی بنی اسرائیل کا دوسری قدر باندے سکے چھے نسبت اللہ کا کرے رہے نام پیغمبر پہ نسبت کا خیانت کرے سنا تو تو کے کرے یا نسا اللہ طرف تا نسبت چی دے کرے کیسے کرے جی کی خائمی درو کرے اللہ بھی نہیں جو تو آئے نو پیغمبر پہ سے نسبت درو دو کی نسرے کافر کی دو قوندار جوری کرے کافر پر دویم قوندار جناد آپ کو فرنے رہے زکر شاہ خلق دیر جاہی ہوں اور دیر انتہائی سخت ہوں دیر سختے دو جناد جہالت دو جناد آکار کرے تقزیبی مقصد نہ ہو یا تو کرے تب استفہام کرے گی ان دین کو پر ملے بارہ کرے گی اللہ کو بھی قال اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین پیغمبر و توری کے سپانا نسل پا اللہ صلاح کی درسند نا کوئی جاہلان نا استحضاء دلتا اعوذ باللہ آغاوری کی زد استحضان اتاوز پنامی صلی اللہ مرد دو کے نکون زخان داگانی دا اللہ حکم کوئے نکون دا بل جاہلان اتاوز جاہل سکوئی امام راجب رحمت اللہ علیہ وسلم چھے کرن دو یوکار لائق پر اکینا خلاف یوکار چھے سنگا لائق دے اگر سے یہ رولا کہ ندیتے میں دیکھی کی جاہل نو پیغمبر ہوئی کی زد لائق اکارنا نکون دا بل جاہلان اتاوز جو پنا نہیں کرو اللہ ذرا ودا کی جاہل کرنا بس لڑکی ترجمہ ہو رہی بار وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ اور کلا چوئے موسیٰ علیہ السلام لِقَوْمِهِ قَوْمَ خَلْقَىٰ اِنَّ اللَّهَ يَقِنَنَ اللَّهَ يَقْمُرُكُمْ حُکُمْ قِوِتَا سُتَىٰ انتر بہو چی حلالک بقرتن یوافا قالو جو ہے اتتخ زنام حضوا آیا تمن کرتو کی گئے قال اپ مسائل سلام ویلتا اعوذ باللہ پناہ بارم اللہ کرا ان اکونا چی شمد زمین الجاہدین جاہدان ورندنا قرنام وقت دعوانا الحمدللہ رب العالمین